دیکي ابو لزي والک راغلي دي اوس دا خبر ويم تاسو تر څه مطلب کته راغلي او چې درې ورځې سر پاکستان ته راغلي مو پیمان د تیم چیز کار مينو مې سا دکان لرا زم جرمني نه ډېر خلک دا غواړي چې را ګلولي چې نور برنچونه مو کې په کراچۍ کې لاهور کې مختلف شیرونو کې یو کې آیا داسې څه سوچ پلان هم شته ما ته به انشاءالله ټول یو وي او د دې په سر باندې زه ګلولي خان یم مړه که ګلولي خان خو مخ یم هېڅ هم نه و ته خو ما ډېر وخت نه پېژنې دا سوچ کړی و چې زه به داسې فیمس کېږم په ټیک ټاک باندې داسې میډیا والا به ما له راځي عالمان به راځي مشران مشران لرې لرې ځایونو نه بیا بغار نه خلک چې کوم راځي دا سوچ فکر دی کله راغلو ځي نه خو سزینه کنه یار خیر دی یو 15 منټه زه د پاره وغږېدل کې دې شي په دې باندې مونږ الله وبخیا څه پته لګي یو دا ماشومانان دي دا صادق کړي بیا خو چې زموږ عمر تر راشي بس نور ذهن هم ټول غلا ته جوړ شي چې څنګه پیسې وګټو څه وکړو ډس چې دلته راشي یاره وایي زما دا زوی وایي او زما دا ماشومه وایي چې ګلولي سره میلاوېږم نو ګوره دا بس چې راشي مونږ هم ډېر خوشحاله شو جی پیسې یو تر سکون راشي یاره ډېر زیات ډېر زیات ولا چې دا ماشومانان راشي کنه مالې ګوره غي کې خلک راکې دا ونی سغونډ ورځ دا ماشومانان را سره خلک ولا ټیم نه ورګي خدا مړه خلک وایي ته په دې سکه اصل لانجه دې جوړه کړې زه مړه یاره دا یو ماشومه دا یو ملت ته خوشاله شو کنه بس مړه موږ دا پلار ور سره دې بیماران پکې راځي جی قسم دې کینسر بیماران راځي بالکل هغه خبره ته ما په بل پروگرام کې کړه چې افغانستان نه دار مانی سر وجه زګل ولی بي لور پیمان دته میسج را سره شته چې وې اورې کنه ما ته چې ډاکټر سره دومره نه ښه شوی بار بار استا ویډیو ګوري چې زه پلارم زه ولا ډیر خوشاله نو ما به ولا لمبر ورکم مړه هر وخت ورته وې ک ټلیفون کې یا ک ویډیو کال کې یا ستادې بچی سره مونږ غږیږو چې څه دا وای مونږ به منو زګه چې یا بیمار دی ماشوم دی مانه خو سزینه کنه یار خیر دی یو 15 منټه زه د پاره وغږی کې دې شي په دې باندې مونږ الله وبخیا څه پته لګي یو دا ماشومانان دي دا صادق کړي بیا خو چې زموږ عمر تر راشي بس نور ذهن هم ټول غلا ته جوړ شي چې څنګه پیسې وګټو څه وکړو نو وس الله دې رحم کرم وکړي ګل ولی بھائی په کومه خبره ډیر خپه کیږي نشته داسې خبره نشته نه والله کې نشته یار د زی جیره خل وز ماشاله ډیر زیات ولر دي کیمرامن صاحب د خل لګرا والا بګه جه کم د ګل ولی بھائی مینوال دي لری لری زینون راغلی تر لاور نه د غز اسلام آباد نه په خور مختلف علاقو نه راځي صرف د دیدار لا د سره چې ټیک ټاک جوړ کی د سره دوا سلامو کی د غز خلکو بګی چې یار هغه تعالی بار بار راځي تابه تنګي تابه چیډي نه مالک هر رقم سړی راځي کنه قسم دې چې ما سره داسې ملاویږي لکه د یو کور کس چې ور سره ملاویږم جی دلته د ملک ریاض لسه راغلی بهري اټون والا نو زه بانو ملک ریاض کنه دا مل داسې هغه پورا دته ویم کنه نو زه ور سره هغه حال کې ناس سم زه چا بولې نو یو کس ورته خو د مېدا غ ډرای فروټ والا دی بیا راغی چې زما ویډیوګانی ویډیوګانی وکته ما ته یاره ته اوس مال داسې ښکاری لکه زما د فیملی کس چې کنه خبره ته کوم دا ټول زما ورونه دی یاره چا سره یو ملټم نشته او تا ته یو سړی د کراچۍ نه لاهور نه مردان نه لا یاره دی بوډ بازار نه راځي نو زه سیما اسم نیم زب ودریګم تصویر به مر سره وباسم زما چې په دې بدن کې ساوی زب ور سره ټیم عمر کوم او والله که دا زه دا فرق وکم چې مال یو عام سړی ولاړ دی او کمال دلته یو ډیر یو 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 خو پوسټ باندې سړی ولاړ دی ما ته به ان شاء الله ټول یو وي او د دې په سر باندې زه ګل ولی خان یم مړه که ګل ولی خان خو مخ یم اسم نو ته خو ما ډیر وخت نه پیژنې خو اوس سوشل میډیا دور ده نو زه مالا دې دومره مونږ ته نه وس را کوي کنه چې زه دومره مشهور شوم چې عام سړی مو هغه وی یاره زه یو تصویر یو سیس باسم نه نه بز اوسګار نه مو نه نه دا بس دا در سړی شوق خبره ده د ټیک ټاک د فیسبوک د یوټیوب مختلف دا به نن به سبب نه دا خبره ده د انسان خپل اخلاق پکار دی کنه چې هغه ستا پکار را دي نور دا سوشل میډیا د سبا کې دی شیر دا سوچ کړي چې زه به دا سی فیمس کې ګم په ټیک ټاک باندې دا سی میډیا والا به مال راځي عالمان به راځي مشران مشران لری لری زینو نو بیا بغار نه خلچ کم راځي دا سوچ فکر دی کله راغلو زی نه دلته بی بی سی ورلد چاله راغله چاله نه الجزیره سی این این
د دنیا انټرنیشنل چینل چې دی هغه باندې غټ غټ پروګرامونه را لجوړ کړی دی ټیک دا ډیر غټ غټ پروګرامونه په ټولو دنیا کې ګوره کې سړی وای چې ګلولی په کارخانو کې لا په پاکستان کې لا افغانستان کې خلک پیژنې خو لک سوشل میډیا چیک کا کپ امریکای کې دی سو کوي هغه ته یو میسج وکا ته د دې الک ویډیو دلته راځي کنه راځي خلک ګوري خوخه ځکه چې مونږ ته راځي کسان وای چې کله پاکستان ته راشي ا دې کې ابو لزی والک راغلی دی اوس ځکه دا خبره ویم تاسو تر څه مطلب کته راغلی او چې درې ورځې صرف پاکستان ته راغلی یم او پیمان درته یم چې هېڅ کار مې نو مې ستا دوکان له راځم جرمني نه جرمني نه څومره خرچه به یې کړي جرمني بس دا اوس ماته پته نشته چې د څومره خرچه وکړه او چې موږ سره هلته کوم هغه جرمن دي دا هلک د افغانستان و چې ما سره څومره جرمن دي ټول دې وایي ویډیو ګوري خو زه به وایي تا سره ویډیو جوړوم او جرمني زبان کې به وایي زه وایم هغه ویډیو ما په ټیک ټاک اپلوډ کړی یم د وی ګوري چې هغه جرمني زبان کې ویلې نو مړه چې دومره ویلې نه سړی راځي زه به سټینډ بای ورته ولاړیم غم به کوه انشاءالله ډېر خلک دا غواړي چې را ګلولي چې نور برنچونه مو کې په کراچۍ کې لاهور کې مختلف شیرونو کې یو کې آیا داسې څه سوچ پلان هم شته نه ورور جانه دا ډېر سخت کار دی قدرتي سیزونه دي دې پسې دومره ستړی کوو منګه دا ټول مارکیټ بند دي موږ ټول ورونه ناس یو دلته چڼ کوو صفائی کوو دا لکان نا سره وی ټیک دا چې چاته یو دانه غلطه لاړه نشي ځکه چې خپل معیار ساتي او دومره داوی کوي بیا په کوالټی مخ خرڅه ټیک دا نو اس قبل برانچ ز کولاو کما ال تزه فروټ نشم برابرولې یو ز په خپل زما زړه تسلی نه کوي ګوره ز په یو سیس کې تاسو ته 15 قسمه خبرې وکم چې دا د مزار شریف دی نو بل دکاندار به وای چې دا خشه دی دسې وای دسې نه وای چې دا د مزار شریف دی ز پوره ډیټیل چې ز سړی ته ورنه کم تسلی نه کم زما زړه ته مطمئن بلا مطمئن شي هغه سي بل کوي کینو غما تا گا کوی بادام په سودی زی ولا راوالم وی خورم مردم دا خورا زای کدي چکړه د دې دا پیسې دي نو ست دته وی چې دا سیس په 2000 روپۍ دي نو کم سیس دي زر والام شته 2000 والام شته خو چې هغه یو خوریا به بیا خپل د امنی چې دا سیس چینج دے دے نورو نا کوالٹی ډیر ښه ده نو خلکو په کې دا سم راغلی چې سامان یو سی واپس یې لره وړي کنه دا سې کله نه شي ډیر خلک دا سې راغلی سامان یې وړي واپس را وړي ډیر خلک دا سې راغلی چې دا سې گیفتونه یې راته را وړي دي کنه چې زما په دې ذهن کې ایم نشتا چې طالب سوک دومره قیمتي گیفتونه طالب دومره یو داسې سړی راځي او طالب دار اوړي مل داسې خلک راغلی دي دکان نه لاړ شو عمره ته ټولي خرچه دي زکم واپس راشه با داسې داسې خلک پکې راغلی پرفیومې مټایانې بوټان موبایل کپڑے واسکټونه ټیک دا اوس ما بیګا یو ځای کې سکریمو خوړو هغه لکانو پیمان کې پیسې اغشته یار ما زه خپه کیږم بیا مو نه غشته وي یو سل ځلې دې خپه شي یار هغه مزدورانو ها نو زما یو سر 500 روپو سکریمو زولې دی نه دا والا د زړه نه ناغشته سمې کړي وي ورسره تعالی جدل د غریب راشي دا سی یتیم وی هغه مثال څومره خوشاله کې یا څومره خپکه کې جګه ته تلا سونی سي آیا فروټ ورکې کنه د سکار دے دا چې څوک هم کوي دا به زه درته وایم یو د سوشل میډیا خبرې وي چې ګلولی خان خو اطمینانانو سره داسې وکړل او غریبانانو سره داسې وکړل زه څه کوم زما الله ګوري خو که تاسو څه کوئ که نه که یتیم سره که غریب سره بس دا شی مه کوئ چې دنه یو تصویر یو ویډیو چې زه ډېر ښه سړی یم راشه په کتار ودرېږي دا ټول اطمینانان دي والا دا چاکلیټ دا کاتا الله سره کوي چې ستاو د الله هغه پکې کنا دا ټول لزوي ما چاله خیرات ورکوي زار سره ورکوي بد داسې ورکه چې دا بل لاس هم د باندې نه خبر زکه سکون زما خدای ګوري چې زما سومره وسط د خپل وس مطابق الحمدلله په هر سمان دی پیګه ما بخل خلق په دی وجه ورکه چې کم کیمرې تر ازي او د سکرین ته راولي کرخه ته وي هغه غواړي چې را ګلولي مال د امانت راکړو نو ایا د امانت ز په کیمرې په دی وجه راولن چې ګلولي زما د امانت ویني نه هغه نه هغه نه ګوره یو خو تاسو تی چې ونه خې یو غریب چاته نو سوق بسنګ وکي هغه نه یو زما غونډه سړی کنه زه یو دکاندار مال دلته ماشومانان راغله عام ماشومان زخم چې د چا د کوري خو هغه ماشوم زنشم خو دې چې هغه مطلب یتیم دی غریب دی ما ولې یو پیکټ ور کړي او زه هغه خلکو ته خیمه چې زه خو ګوره ښه کارم ورسره کوم زما هغه پیکټ اسې لاړه ټیک دی ما هیڅ ښه کار نه دی کړی ما که کړی وی نو طالب مې نه ویلې او یو خو ستاسو کار دی د میډیا والا چې هغې وایي چې یاره دا دې ځای کې دا غریبه کورنۍ ده لا څوک ورسره مرسته وکړي دا ښه کار دی زه منم چې خلکو ته ونه ښي چاله پته لګېږي خو زه صرف دا وایم که نه چې زما غونډې سړی نه کوي که نه او زه ناست یم زه خلکو له ځان خو به نه ښیم اوس ته ماته وي چې یاره اطمینانو سره څه کې اوس که زه درته شروع شم چې اطمینانو سره ما دا کړي دا کړي دا کړي نو ګوره دا ارس ما غلط وکړل که نه لکه دا نه دي پکار را